زه به چې کوم دی یو ډیره مهمه خبره چې کوم ده نن د مورنو ژبو نړیواله ورځ د نن موږ سره 21 فروری ده یعنی 21 فروری د مورنو ژبو نړیواله ورځ په دې ورځ باندې چې کوم دی نو دا ورځ چا ټاکلې دا چې کوم دی اقوام متحده یونایټډ نیشن ارګنایزیشن چې کوم دی نو دا اغي ټاکلې دا ورځ چې په دې ورځ به موږ خپل مورنې ژبې چې کوم دی نو هغه به منځو په دې ورځ په نننۍ ورځ چې کوم دی موږ خپل پښتو چې کوم ده نو هغه نازو او دا اغي وجم دا ګوره ګل لکم کومونه چې کوم دی اغي خپل ژبه خپل کله د نزدک مخکې تلې کومه جرمني ته وګورو فرانس ته وګورو کینیډا ته وګورو امریکا ته وګورو دا شان چاینا نور چې کوم ترقی یافته ملکونه دي ک بعضی پکې چې کوم دي نو هغه اټامیک پاور وسره هم دي دا خلک چې کوم دي نو مخکې تلې دا غي وجه سره دا غي وجه دا چې غي خپل مورنه جبه چې کوم ده هغه خپل کله دا نو زکه چې کوم دي د بل ملک سره د بل کام سره چې کوم دي هغه بالکل اوګه واخلی شي نو پکار دا چې مونږ هم خپل جبه چې کوم ده خپل مور خپل پښتو چې کوم ده هغه اونازو زکه چې زما خلا زما خایس زما په جنگلو چې کوم ده هغه څه شي دی هغه هم دغه پښتو ده نو پکاره چې موږ خپل پښتو چې کوم دی هغه اومنځو او ګل لازم چې کوم دی د دې ریډیو پیغام د پلیټ فارم د طرف چې کوم دی د پښتونخوا حکومت نه دا غوښتنه کما په هیڅ د یو براډکاسټر په هیڅ د یو پریزنټر یا د ار جی یا په هیڅ چې کوم دی د یو شاعر لیکوال او دې سره سره په هیڅ د یو استاد د پښتونخوا حکومت نه دا غوښتنه کوم چې پښتو دی د پښتونخوا دفتری تعلیمی او کاروباری جبه شي او زه ویاړ کوم زه فخر کوم چې پښتو زما مورنۍ جبه ده پښتو به وایم پښتو به لولم او پښتو به لیکم ځکه خو امزا بابا هم وای چې یم پښتون د پښتنو سره زم پلار ننګ د میړانو سره زم وای اغیار چې د دوزخ جبه ده زب جنت تر پښتو سره زم او ګل دا خبره ده هم چې کم دینو مینواله ته یادوي زه دا نه ویم چې نور جبه مزده کوي نور جبه هم زده کې کاغه اردو دا کاغه چې کم دی انګریزي دا سرایکی دا هندکی دا نور جبه بالکل زده کې انګریزي هم خو دې سره سره خپل پښتو خپل جبه چې کم دا بالکل مخیروي ځکه خو یو شاعر وایي چې کو نور جبه زده کول کو لوی کمال دی خپل جبه هیرول به کمالي ده پکاره چې موږ خپل جبه خپل کو وی منزو وی نازو او دې سره سره باچا خان بابا هم ویا چې څوک چې خپل جبه سپکه کی هغه په خپل باندې سپک شو څوک چې خپل جبه روکه کی هغه یو وخت داسې راشي چې دغه خلک چې کم دی بیا روک شي نو زما